یادن یا بزرگ و بچه هم پیر شویده بچه هم پیر شویده آقا تخبلا وینزا والا راقا وینزا او غاڑی تا ورسر او دری دا او منز شورو کو منز بخوا بادشاہان دیر نیکان خلقو دی آقای خادمان با نیکانو دا هارون الرشید رحمه الله بی بی چوا دی آقای چی سمر خادمانو آقای دا اردیننس جاری کلیو دا اڈاری جاری کلیو چی دا ما سمر خادمان بی دا با دا قرآن پاک حافظان بی گوری یو دل جو یو بزرگ دا حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله دا بادشاہ تیر شوی دا لوی بادشاہ تیر شوی دا یو دل دل یو آ وینزر آغا رونو دی بادشاہانو سر دا اخیرت سمر فکرو یو دل ولی یو وینزر آغا او سلام پیوا چوالو او طرف تا ادری دا منستا او عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله آقا ناستا او چی کلا دی خذی منزو کو دی وینزی منزو کو نو دعای کولا پا دعا کی پجڑاش و بے ہوشی کی پجڑاش و منزی او کو دی اغین آباد ادش و دعای او کا دا دعان آباد ادش و او چی دا خوب نرابیدارش و بس پجڑا و یو ناشنا خوبی ولی دو خا نگی وینزی یو ناشنا خوب ولی عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله ورطوائی بی ولی جاری آقا ویند ورطوائی اے امیر المؤمنین ما خو یو ناشنا خوب لیدو زوینم چه میدان محشر دا او پولیس ورات دا پولیس ورات پول دا او دوزخ آوازو نکوی چه کم خلق بی تیری گیا گئی دا جہنم آوازونا کوی او خلق روان دی پاغی باندی تیری گی پا دی کہ عبد المالک ابن مروان دا بادشاہ را گو او پا دغی پولیس ورات باندی روان دا خوچی لگو انتی مذلی او کو بس پولیس ورات پل ورطا مات سو لاندی جہنم دا پریوزو عمر ابن عبدالعزیز رحمه اللہ و تا فرمائی خبیا ویسے دا خوب بینم چو گورا ما دا دین بعد یو بل ولید ابن عبد الملک را وستلے شدام بادشاہ تیر شوی دا او پا پولیس ورات باندی روان دا او چی لگن تی مدل یو کو وزدام جہنم دا پریوت او جہنم ورطا وازو نکو عمر ابن عبدالعزیز رحمه اللہ امیر المؤمنین و بادشاہو خوڑار شو وائی دان سروائی چا خدای پاک دما بس حالت بی نو دا عمر ابن عبدالعزیز رحمه اللہ و تا فرمائی خنبیا ویسیب چی گورم خلق تیری جی پولیس ورات پل دا میدان محشر دا تل دا میزان دا او خلق پا پولیس ورات تیری گی وی چی گورم سیب تاسو را وستلے شوی بس چی کلی وی سیب تاسو را وستلے شوی عمر ابن عبدالعزیز رحمه اللہ یو چگا ویستا او بے ہوشی کے پریوت بے ہوش شو رنو چا سر چی دا آخرت فکر وی او داور سر سوچ وی چی گوری دب یو دل قبر تدم دب یو دل میدان محشر تدم زما استابو دا اللہ جل شانوہو سر ملاقات کی گی زما استابو میزان زما استابو عمال تللیشی زما نیک عمال زما بد عمال او بیابا دا غی مطابق مال سزا و جزارہ کولیشی رونو جا سر چی دنیا کی دا فکر بھی واللہ پا اغلا دا دنیا نعمتون اخوان بر کی اغلا گو دا دنیا نعمتون اخوان نور کبی نو دا غوین دا ورتسو ہے وی واللہ یا امیر المؤمنین واللہ چی تمی اولی دلی چی تپا پولیس ورات باندے بلکل صحیح تیر شوی قسم وطاو خڑو او وکی ورطاوی چی دا بے ہوشی حالت کے پریوتو وی یا امیر المؤمنین تمی اولی دلی خوب کی
په الله جل شانه می قسم چې ته په پولیس ورات باندې بالکل صحیح تیر شوې او جنت ته داخل شوې. نو دې خلکو سره فکر ما او تا سره څه فکر ده؟ ما او تا سره په دنیا وخوړو. زه ورته وایي چې هله به کامیاب وو چې دنیا مو راغونډه کې رڼا آخرت فکر پکار ده. دا یو سوره د ژوند ده. دې بوډاګانو نه تپوس کوي د شپېتو کال عمر والا د سپینګیرو نه چې تاسو په څه پوه شوئ شپېته کاله عمر مو تېر کړو. قسم ده کو درته وایي په هیڅ پوه نه شو. بس لاړو دغه رنګې به وروره زما اوستا حالت وي ګیرې مو به سپینې شي خو لیکن د آخرت فکر زما اوستا زړه ته رانغ وو اله به کامیاب وو چې زما اوستا په دنیا کې د آخرت فکر پر لکې راغو والله العظیم چې بیا به کامیاب وو.